السلام علیکم ګرانو ملګرو، زه یم جیمی افریدی. په دې نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته یو ډېر خپلې چل خایمه د آفټر افیکټس. په هغې کې به مونږ داسې یو قسم انټرو جوړو کنه، هغه ستاسو ته اوس خایمه. دغه رنګ یو انټرو به پکې جوړو، دې به زه تاسو ته چل خایمه چې دا به څنګه کوو. نو زه چې ورځو پیدا خیره سره، پہلے بکلاؤ کو آفٹر افیکٹس لگ ہونے کے انتظار بہت ہوئے کسی کمپیوٹر دی تھی ضرب ہو سی کمپیوٹر دی سلین ڈیر وقت پہ والی ہاں کلاؤ شو اگر نہ بعد ودا سے چل اکو چی دل دبا نیو کمپوزیشن جوڑ کو رائٹ کلک نیو کمپوزیشن اوکے بیا باغ نہ بعد سے کم نے کمپوزیشن تا نیم ورکو زبا نیم ورک ما پٹھان وائنس بیا اگر نہ بعد سے کم نے خپل سائز ریزولیشن اگر نہ بعد 10 سیکنڈس برابر 30 فریمز پر سیکنڈ اوکے بیک گراؤنڈ کلر سنگا دے پکار دے اغبور کے زما خدا کا کلر وقت زمام دغا پر ایک دم اوکے اوکے دا زمونگا نیو کمپوزیشن جوڑ شو اگر نہ بعد بمونگا سا چل کو دا خود آفٹر افیکٹس شو اس بمونگا دا سو کو کنا زاندہ بھی یو لوگو جوڑا کو فوٹو شاپ فوٹو شاپ کلاو شو فائل نیو ار سب برابر کئی اوکے دا کلاو شو اس پر زانتا یو لوگو جوڑا کم کلک پٹھان دا بس اس ری سائز کما آلٹ کنٹرول ٹی ری سائز دا چشو پٹھان او یو بل بجوڑ کما آگے تب زور کما د دې فوټوشاپ درته مینس کې ځکه څه نه وایم چې د دې ویډیو نن دغه یو هغه نه دی ځکه چې زه به نن درته آفټر افیکټس چل خایمه فوټوشاپ نه خدا مونږ جوړ کړو اوس به مونږ داسې وکړو کنه دا ډېر سمپل ښکاري په دې ټیکسټ کې به مونږ لږ شانتي هغه خوند واچو هغې لپاره به مونږ داسې وکړو پټان لیر مې سلیکټ کړو دا مې سلیکټ کړو بیا دلته بره چې کوم دی دا نشان دی ٹی دا به کلک کړي دې کې به مونږ راشو دا ټول افیکټس دي په دې کې به زه دا یو سلیکټ کړم دا یو مزه ونه کړه دلته به ورشو دا یو دا یو چې کوم دی مزیدار دی دا به مونږ داسې کړو اوکے شو دا زما داسې خوښ دی دا دې دا شو اوس په مونږ راشو دې وائنز ته وائنز به سلیکټ کړو هغې نه بعد ټی بیا به دلته راشو په دې کې به مونږ دا یو سلیکټ کړو چې دا سلیکټ کړو دا به دې سره مونږ داسې میچنګ راولو بس سنه سه گزاره کوي اوس په زه داسې وکړم چې د دې پټان کم دی که نه دې به دا کلر به چینج کړم بلیک ته به یې کړم پٹان بلک شانتی اوارڈ کو خدا دے دا شو دا جوڑ شو سو منگ دا سو دا بیک گراؤنڈ سے دے دا با منگا دا یو ستر کا جوڑا دا با بند کو او پا دے کو منگ دا سو کنا وائن با بند کو نو دینا با منگا دا دوانا سیف ایز فوٹو شاپ پی ایز ڈی فائل با دا منگ ایکسپورٹ کو دلتا چکم دیتا پٹان نمبر کا زما سره پہلے نا میں ایکسپورٹ کری دی دا رنگ و پٹان ایکسپورٹ کی بیا دا بند کئی دا کلاو کئی بیا با وائنز ایکسپورٹ کئی فوٹو شاپ کار ختم شو اس پہ آگے نہ بعد منگا راشو دلتا امپورٹ فائلز دے کے وہ منگا راشو کم لیئرز منگا ایکسپورٹ کر کا نا یو وہ پٹان یو وہ وائنز دوانا ما سلیکٹ کر دا دی راغلا دوانا چھ کم دی دل تر هغه اوس په مونږ دا سو کو کنه هغه ویډیو تاسو کتلی په دې ویډیو کې دا سپین سپین شیزونه پاپ اپ شان دي سروزی اول به مونږ دا سپین شیزونه جوړو هغه د پر مونږ سکو رائټ کلک نیو سالید اوکے سپین شو کنه یو ځل درته بیا خایم رائټ کلک نیو سالید دا کلر چې کم نه کنه دا به وایټ کړي اوکے جوړ شو دلتا برا شای ریکٹینگل نو دا دا سرکل جوڑ کے کنا دا شانتی یو دمرا سرکل با جوڑ کے بس برا دی
د دې سرکل چې کوم دی کنه دا سنټر دی دا به سلیکټ کړئ د لیئر د بره به کلیک وکړئ دا هغه چې کوم دی دا به سنټر ته راولئ سنټر ته راغلو اوس په مونږ داسې وکړو کنه دا به لږ را دی کوم ایس بٹن کی بورڈ کے ایس اسکیل رہو تو کنا دی اسکیل لپارا مونگا یو وائی دیتا ایکسپریشن ایکسپریشن زماس رہے ہو تیار دے دا ایکسپریشن بزد استا سو دپارا پا ڈسکرپشن کی واچ ہما یا پخپل بلاگ کے نو کنٹرول سی کاپی میکرو یا رائٹ کلک کاپی فوٹو شاپ تبرا آفٹر ایفیکٹس تبرا شئی دا وڑا شاندی گڑے دا کنا کی بورڈ کے با آلٹ بٹن ہونی سہی او دے باندھے با کلک ہو گئی دا رنگ دا با کھلاؤ شی بیا وہ پدے کے آگا ایکسپریشن پیسٹ گئی او بیا گئے نا بعد انٹر اس چیزا تو پلے کما دادا سے شو خیال ہم دے اور تکنا پدے کے بیا دے کے دا سو ویلیوز دی کنا کتا سو وائے چھے نا دا کم باؤنسنگ ایفیکٹ دا لگ زر ختم شی نو دا بیا فائف کا نو چھے فائف ہے کہ دا با زر ختم شی او زما چھے کم دے زما وقت چھے لگ زیاد طریقہ زیاد وقتی کنا دا چھے کم دا سائز دی اس مثلا دا زما ما 200 کو دا میں ما 200 کو انٹر اس پہ دا سائز غٹ دے او زما چھے کم دے 100 خوف دے زبا دا 100 اس آتما اس تاسو چھے بیا کم وقتی اگا سائز بور کے خدا یو جوڑ شو اس پہ منگا دا سوکو کنا دا لیئر با کلک کنٹرول سی بیا کنٹرول وی دا ما ڈبل کو اس پہ دا دا دینا لگ شانتی مخ کی کما او دا غا دا بال چھے کم دے کنا ایر دا ماوس پہ سلیکٹ کم دا بال پہ دا دے دینا شیٹ یا پرے دا سلیکٹ کا دا ایرو کیز سے دی پہ دے باندے دا بال موف کئی شفٹ بٹن ہونی سے ایرو کیز لگ شانتی اخوا دے خوا کئی کنا دا چھے زینے لگ لگ بدل شی دا رنگ دا شو بیا یو بل جوڑ کا کنٹرول سی کنٹرول وی بیا دا لگ شانتی مخ کے کا او بیا دا بال لگ شانتی اخوا کا نو دا دے لگ بے را دے خوا کو دا با لگ شانتی برا کو دا با لگ شانتی دلتا یو با بل جوڑ کو اب الگ دا دینا دیکھا کو اگا برا والو پا دیزے کی اس پا دا ٹول منگا سلیکٹ کو کنٹرول سی کنٹرول وی او دا با دل ترا والو پا دیزے کی دا دی بل نا لگ شانتی مخ کی چرا والو دینا با منگا سچلو کو دا با منگا لاندے شفٹ او ایرو کیز دا با منگ لاندے را والو چلان دی راول اندا با دا سیشن دا رنگی شیل کسی مطلب نور بالونا پا کی امینس کے راغ لے خواغی دا پارا منگا سکو دا دی بالونا کم دی دی با زین بدلو دا یو بال چی کم دی دا پا دیزی کی دی دا منگ دا دیزی نا دل تراولو دا یو چی کم دا پا دیزی کی دا منگا دیزی تراولو دا یو چی کم دی دا منگ دا دیزی نا دیزی تراولو او دا یو دا پا کی کمیو دی دا یو دی دا با دل تراولو نو دینا دغا جوڑ شو خدا زمانگا اغا برابر شو دغا رنگی اس اغینا بعد با منگا سو کو پا دیکی با دا سو کو چی دا یو زی دا بال مخ کی رو زی نو دا بال با منگا دا سو کو چی دا با مینس تکو او بل بال پسی دا رو زی بیا پسی دارا اوزی داوا دیزی تکو بیا پسی دارا اوزی داوا دیزی تکو پا دیزی کسی جا بس اسی پلی کو سنگ اخکاری دا زیب کی مزا نہ کئی داوا دیزی نمگا دل دارا اوزی اس پہ پلی کو بالکل صحیح اس پہ دادا سے لگ لگ بے رام مخ کی کو
لږه چې ګډ ور شانت ښکاری. سوري مخکی را مخکی اوس یې پلی کړو. دا خو دغه رنګ شو. بیا چې ستاسو څنګه خوښ یا رنګ به ارینج کړئ نو دا ټول به مونږ سلیکټ کړو. د دې نه به بیا لیئرز ته لاړ شو پری کمپوز. د دې نه به مونږ ته یو لیئر جوړ شي. دا جوړ شو دا زمونږ سره برابر شو. اوس به مونږ داسې وکړو که نه دا پټان چې کوم دی دا به مونږ دلته لاندې راولو. چې دا لاندې راولو نو دا به دلته راشي. د دې به مونږ داسې وکړو زیب ورته برابر کړو دلته. بیا به راولو واینز. واینز به هم راولو. واینز ته به مونږ داسې ورکړو. پټان به لږ شانتې بره کړو. واینز به لږ شانتې بره کړو. نو دا به دغه رنګ شي. بیا به ټول سلیکټ کړو. لږ په نه کې وایي مینز څه کړو چې په میډل کې شي. سوري لږ شانتې فلو مې دی خو ځه ټینشن به ورته نه لګي. ښه اوس به څوک دا دواړه لیئرز چې کوم دا به ری شارټ کو لږ شانتې دې ته به راولو. بیا به ایس بټن کلیک کړو. سکیل به راوځي. هغه کم ایکسپریشن دی دا به واپس کاپی کوي. بیا به د هغې نه بعد آلټ په دې ګړې باندې به بیا کلیک وکړي. کنټرول وی دا شو. په دې بل باندې به هم دغه رنګ وکړي. آلټ کلیک کنټرول وی. او دا واینز چې کوم دا به د دې نه مونږ لږ شانتې دلته کړو. نو دا به داسې شي اوس. دا به تی لږ شانتې ځکه دا واینز او پټان په یو ځای کې دواړه یو بیخي یو رنګ کېږي. نو لږ به بدل کړو چې ډفرنټ موشن کوي. خدا خو دې دا برابر شو. اوس په دې کې دې ویډیو کې یو شی ما دا کړی دی تاسو ته به پکې ښکاري چې په دې کې دا وروستې دا ټرانسپیرنټ غوندې کې نور بالونه دي. دا به مونږ راوا دا به څنګه کوو. دا یو لیئر مونږ جوړ کړی دی کنه. دا به کنټرول سی کنټرول وی دا به مونږ ډبل کړو. په دې کې دا لاندینی چې کم دی کنه دې ته به مونږ څو کړو. ایس بټن به کلیک کړو. سکیل دا به مونږ لږ شانتې غټ کړو. غټ شو. بیا به هغې نه بعد ټی بټن اوپیسیټی دا به مونږ داسې کړو کم به کړو. دا مونږ دا داسې کم شو. اوس چې پلی کړو نو دا دغه رنګ شو. نو دا د ستاسو ټوټوریل دی. په دې کې بیا تاسو ځان ته ټیکسټ هر رنګه ټیکسټ پکې لیکلی شئ. او د ستاسو به ډېر ښکلی د کامیک په رنګ یو انټرو جوړ شي. نو امید دی چې ویډیو به هم خوښه شوي. الله پامان.